بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ پروګرامینګ فنډامنټل کې مختلف قسم پروګرامینګ فنډامنټل کنسپټس دا په ډیټیل سره وکتل. مونږ فی الحال پوینټر سٹارټ کړی. د پوینټر مونږ مختلف قسم ویریشن یا ورژن وکتل. په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږ ډیمونسټریټ کوو چې مونږ به یو پوینټر ارې دا به مونږ څرنګه پاس کوو یو فنکشن ته. نو دغه لپاره په اصل کې مونږ په دغه کې دوه شیونه ډیمونسټریټ کوو. یو خو به تاسو ته ارې کلیر شي، دویم دا چې په پوینټر په ترو باندې به مونږ ارې څرنګه پاس کوو، دریم دا چې مونږ سره یوزر ډیفاین فنکشن هم په دغه کې ایکسپلین شوی دی. زه که دا یوزر ډیفاین فنکشن تاسو ته ایکسپلین کم، ګوره دلته مونږ سره یو یوزر ډیفاین فنکشن دی چې دا مونږ سره ډیفینیشن پارت دی. دلته به زه تاسو ته ولیکم دا مونږ سره ډیفینیشن آف فنکشن دی یا فنکشن ډیفینیشن ورته مونږ یو. په دغه فنکشن ډیفینیشن کې که مونږ وکړو نو دا مونږ سره څه ویلیو نه ریټرن کوي، دا مونږ سره ویلیو ډسپلی کوي. او ویلیو ډسپلی کې دا مونږ سره یو انټیجر پوینټر ټایپ اډرس دا اخکیر کیچ کوي. مطلب دا چې مونږ سره یو اډرس پاس کیږي په فنکشن کال کې، ورسره سایز پاس کیږي. نو دلته مونږ بیا څه کړی په فار لوپ کې دننه مونږ د آی نه دا انیشلایز کړی د 0 نه تر د سایز پورې. مطلب دا چې د ارې چې څومره سایز وي د ارې نیم به پاس کیږي او د ارې سایز به پاس کیږي. نو دغه په ترو باندې به مونږ انډایرکټلی بغیر د ارې د اکچوال مطلب ویلیو نه بغیر مونږ څه کوو د پوینټر په ترو باندې مونږ انډایرکټلی د ارې چې کوم ایلیمنٹ یا ټریورس کوو یا اکسس کوو. دلته ګوره مونږ څه به راشو مین فنکشن لا. په مین فنکشن کې مونږ څه کړی، مونږ یو انټیجر ټایپ ارې اف ایلیمنٹ فور دا کریټ کړی او دا مونږ سټیټیکلی انیشلایز کړی د فور ایلیمنټس نه. بیا مونږ ډسپلی فنکشن دی دا کال کړی. دا اصل کې مونږ سره دغه کوډ ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو فنکشن کالینګ په دغه کې مونږ فنکشن کال کړی. دلته مونږ څه کړی دی په دغه ځای کې مونږ ډیکلریشن کړی دی، ډیکلریشن پلس انیشلایزیشن مونږ کړی دی د څه شي ولا د یو ارې ټایپ ویریبل ولا. دلته یو ارې ده اف ټایپ انټیجر، د انټیجر ټایپ یو ارې مونږ دلته ډیکلیئر کړی او انیشلایز کړی سټیټیکلی. خو په دغه باندې مونږ څه وکړو، اوس که دلته دا خیال وکړو دا مونږ سره بیس اډرس دی د څه شي د دغه ارې والا او دا مونږ سره سایز دی د دغه ارې والا. نو بیس اډرس اوس چې کله مونږ یو بیس اډرس پاس کوو نو دا یو اډرس دی. د اډرس سټوریج دپاره به مونږ څه استعمالوو پوینټر ویریبل. نو دغه دپاره مونږ دلته یو پوینټر ویریبل جوړ کړلو چې په دغه پوینټر ویریبل کې د دغه چې کوم بیس اډرس دی هغه به دلته کیچ شي. خو بیا دلته مونږ سره د دغه سایز شولو. نو دا سایز چې کوم ویریبل مطلب دلته مونږ سره کومه کانسټنټ ویلیو ده دا سایز به راشي، دا به دلته په دغه سایز کې سیو شي. دا به مونږ سره د 0 نه تر د 4 پورې سي. اوس دلته مونږ سره که مونږ ډایرکټ پی ټي آر پرینټ کړو نو مونږ سره به د کومه انیشل ویلیو هغه به پرینټ شي. نو مونږ څه کړی، مونږ غواړو چې کمپلیټ ارې اکسس کو. نو په کمپلیټ ارې کې به مونږ د پی ټي آر سره آی سب کو جمع کو او بیا چې دغه نه کومه اډرس راشي کوم انډکس اډرس راشي نو هغه به مونږ څه وکړو د هغه نه به ویلیو پرینټ کړو. نو په دغه ترو باندې به مونږ چې د کومه ارې کې ویلیو دي دا ملټیپل ویلیو به مونږ انډایرکټلی د پوینټر په ترو باندې دا څه کو دا به اکسس کو په هغه ډیفینیشن بلاک کې. زه به دلته څه وکړم، دا مونږ سره پوینټر شولو، دلته مونږ سره فنکشن شولو. په فنکشن کې مونږ څه کو مونږ بیس اډرسز پاس کوو. دا ما سکین کړلو، مونږ سره په کمپایلیشن کې ایرر نشته دی. زه به څه وکړم، زه به راشم او دا پروګرام به دغه ځای نه رن کړم. چې رن مو کړو نو که تاسو خیال وکړو مونږ دلته په فنکشن کال کې په مین فنکشن کې دننه په فنکشن کال کې ارې چې کوم بیس نیم دی د بیس اډرس یا بیس نیم دا هم ویر کړلو، دغه سایز هم ویر کړو. د دغه سایز او د نیم په بیس باندې انډایرکټلی په دغه یوزر ډیفاین فنکشن ډیفینیشن بلاک کې دغه ارې چې څومره ویلیو دي دا مونږ انډایرکټلی څه کړلې دا مونږ اکسس کړلې او پرنټ هم کړلې. چې فار ایگزامپل دلته ورسره زه څه وکړم، دغه سره زه یو ویلیو ملټیپلای کړم. فار ایگزامپل 5 ملټیپلای کړلو نو دغه سره 2 سره چې 5 ملټیپلای شي څه در درومي دا به 10 شي. 8 سره چې 5 ملټیپلای شي دا نه به 20 جوړ شي. چې 6 سره 5 ملټیپلای شي دا نه به 30 جوړ شي. چې 10 سره ملټیپلای شي دا نه به 40 جوړ شي. زه به دا څه کوم کمپایل به کړم چې ایرر پکې نشته. مونږ اپریشن هم کړی شو انډایرکټلی په ډیفینیشن بلاک کې په یو ارې باندې. دا نه به زه څه وکړم دا مې رن کړو
چې رن وکړو نو تاسو کتای شو چې کومې موږ سره بیس ویلیو دي دا هره بیس ویلیو په 10 باندې ملټیپلای شو او موږ سره یو نوی ویلیو ته راغله. نو په دا طریقه باندې موږ څه کړی شو موږ نه صرف انیشلایزیشن یا ډیټا ټریورسنګ بلکې انډایرکټلی د اډرس په ترو باندې موږ په باندې مختلف قسم اپریشن هم کړی شو. هوپفولي چې دا به تاسو ته کلیر شوی وي چې موږ به په یو ایریا کې دننه مطلب یو فنکشن ته موږ یو پوینټر ایرې څرنګه پاس کوو. نو هوپفولي چې دا به تاسو ته کلیر شوی موږ به ان شاء الله دا کنټینیو کوو په نور پروګرامینګ اگزامپل کې په نور ان شاء الله په نیکست کلاس